شپګمه سیالي پیلیدونکې ده په اویا اشاره درې کیلو ګرام وزن کې د سور رنګ لرونکي لباس خاوند شاهد جمیل احمدزی میدان ته داخلي کې دغه څیره تاسو په تصویر کې وینئ یقیني توګه چې ډېر په ښکلي انداز سره رنګ ته داخلېدو لپاره میدان ته راځي او تاسو یې نوموړي سره غروزونکي او کوچز هم ګورئ چې یقینا په ډېر ښه شان سره روان دي او میدان ته داخلي کې په تصویر کې وینئ دغه څیره شاهد جمیل احمدزی پروفایل یې ګورو بسم الله الرحمن الرحيم شاه جميل احمدزی ما یوتم د میر لوغاړو څخه مدد وکړه کیږي استاد عبد السمیر فیضی سره تمرین کوم او د فعلا واجد سکندری سره جوړ سوای ما عام تمام ما دګي او تلرم ان شاء الله الرحمن درې می داخلي فایټونه کړې دي او خارجي فایټ می کړې د آذربایجان سیاغه می مول راوند کې تسلیم کړې وو وخت یاريونه ک سه تجفي سازمان کې می فایټ کړې وو وخت یاريونه ک غوال راو کې ما تسلیم کړې وو او اوس هم ان شاء الله الرحمن ام کی اف سی دوم دور کې لوبه کومه د واجد سکندری سره واجد سکندری آماده اوسه ان شاء الله الرحمن افغان ډراون سره به لوبېږي ډېر ښایسته او خشن فایټ به وي او دا به لیدونکو ته زه ثابت کړم ان شاء الله په مقابل کې تاسو ګورئ چې ډېر په آرام شکل سره میدان ته سره د خپل کوچیز او ملګرو میدان ته داخلېږي دغه څیره تاسو په تصویر کې وینئ خپل حرکات ترسره کوي د سیالۍ لپاره امادګي نیسي واجد سکندری اویا اشاره درې کیلو ګرام یو اشاره اووه اویا سانتي متر قد باندې دواړه لوبغاړي د څلیرویشت کاله عمر لرونکي لوبغاړی شاهد جمیل او شل کاله عمر لرونکي لوبغاړی بیا واجد سکندری پروفایل یې ګورو بسم الله الرحمن الرحیم عبدالواجد سکندری ما یو تن د افغانستان د ام ام ای کارانو څخه نونس کال عمر لرم د کامال اکاډمي څخه یم او ان شاء الله په ام کی اف سی دوم پړاو کې فایټ لرم تقریبا څو میاشتې کیږي زما امادګیانې روانې دي حارب مې جمیل احمدزی د یو تن د افغانستان ښو لوبغاړو څخه چې ورسره فایټ لرم ما تقریبا توسه پور 15 شل فایټ کړی چې بیا شیرداګ کې درې څلور شیرداګ لرم دوه باغ دوه بورده او ځینې د افغانستان کې اوس شیرداګونه پاک شوي دي هغه سونه ده او ان شاء الله ام کی اف سی سازمان ته راغلی چې دی کې فایټ وکړو اول دور کې ما فایټ وکړو چې شپږ ریکارډ یو چې په افغانستان کې بیس فایټ زما راغی او ان شاء الله د ټول هیوادوالو ته وعده ورکوم چې دی فایټ ګټلو نه وروسته به په دریم دور کې به ټول افغانستان دفاع کوم او خارجي سیال سره فایټ وکړم واجد سکندری رینګ ته داخليږي او وګورو چې په څه ډول سره د خپل مقابل لوبغاړي شاهد جمیل پروناندی لوبی کی تقریبا 15 کال فرق لري د دوانو لوبغاړو ترمن شاهد جمیل څلیرویشت کال او واحد سکندری واجد سکندری بیا 19 کال عمر لري رینګ ته داخليږي بیا هم لوبغاړي په کوم انداز سره د ځانګړي سټایل سره لوبغاړي چې داخليږي ځانګړي سټایل او انداز لري د اصل واجد سکندری کوم عمر لوبغاړي د خپل مقابل لوبغاړي پر وړاندې سړی لوبی کی تاسو په تصویر کې وینئ چې آمادگی نیسی دا سیالای لپارا حال هم رسیدیم به مبارزه ششم شب رقابت با حمایت از وکتور انرژی درینک لایف از تلویزیون ملی اسپورت فقط در سازمان ام کی اف سی در نخست از کارنر سرخ
این مبارز با ریکارد سه برد بدون باخت در رشته مبارزات آزاد با قد 177 سانتی متر و در وزن 70 کیلوگرم از ولایت لوگر شاهد جمیل احمدزاد در مقابل از کارنر آبی این مبارز با ریکارد دو برد و دو باخت در رشته ام ام با قد 175 سانتی متر در وزن 70 کیلوگرم از ولایت همیشه بهار ننگرهار واجد سکندری. این مسابقه در راوند 5 دقیقه ای برگزار می شود. داور مرکزی هم است استاد یمای علیزاده. تماما فاول ها را متوجه باشه، پشت کلا نمیزنه، موره گردن، ستون فقرات از کش محکم نمیگره، البو نیکک در زمین ایت نداره. چانس خوب دستی علایی در پیل پار آمده گینی سی به هم پا کمیتر بس که ایوازی نیم مباشر احمد سی برسر هم در غیسی علایی پا کمیتر که همکاری که یقینن چه دوانه لو پاری آمده دی احمد البته شاید جمیل احمد زید سری لباس لرون که واجید سیکندر بیا در بی لباس لرون که لو پاره. دوانه لوبغاړي شروع په کشمکش کوي، غواړي چې د جذبې ډکه سیالۍ نندارې ته وړاندې کړي تر څو لیدونکي د دغه سیالۍ نه خوند واخلي او خپل مینهوالو ته هغه نمایشونه چې دوی په تمه دي وړاندې کړي. خو دغه یو سخته سیالي ده، یقینا چې د زور او انرژي ته ډېر زیات اړتیا لري. لوبغاړي دوانه په کشمکش کې سره تر دې دمه کوشش کوي چې غېږ نیولې نه مخکې لاړ شي او خپل مقابل یو نه رسم لبی روی غورځوي او بیا پر وړاندې حرکات ترسره کی ضربې ترسره کی. خو لا هم دواړه لوبغاړي یو سخت حالات لپاره کوشش کوي تر څو خپل مقابل لوبغاړي باندې برلاسه شي. شاهد جمیل دا ځل شاهد جمیل پاتې راځي د امزي پر وړاندې، خو بیا هم کوشش کوي چې د خپل تخنیکي اړخونه استفاده وکړي. هغه زاویه هغه زون چې د پیاوړی دی غواړي چې خپل مقابل لوبغاړی سکندری په مغه کې راګیر کړي. بریالی کېږي او که نه تېره سیالۍ کې موږ کته چې د دغه سیالاتو نه یو لوبغاړی بریالی شو په روانو سیالیو کې. بیا هم انرژي ته که ګورو زور د نوموړي سکندري ډېر زیات پای لیول کې ښکاري. څومره ښکلي ضربه مخامخ سټریټ پنچ د څوک ګزار او یقیني توګه چې ډېر سخت به تمامېږي د احمد زي لپاره. یقینا لشلو در واجد سکندری کوشش کاوه ټیک ډاون وکړي او یو ښه ټیک ډاون یې وکړي چې هغو کې به د یقینا نمبر یې هم خپلې اخیستی. خو د شاهد جمیل له خوا نه د آرامبار کوشش کېدی همغه نه توانېدی چې آرامبار وتړي. واجد سکندری له خوا د سکون و باران دی خو دا حالت کې دا خطرناک حالت ته باید دی یو بغل ته له پښو نه ووځي. شاید جمیل له خوا نه بیا هم د آرامبار کوشش خو دې ځینې آرامبار نه تړل کېږي. دا د زاویه د آرامبار لپاره صحیح نه ده. څومره چې هم د واجد سکندری سر خپل ځان خواته نږدې کړي هغومره به بریالی وي تر څو آرامبار وتړي. خو آرامبار نه خلاص شو. ګراونډ اینډ پاؤنډ ده چې د واجد سکندری له خوا نه د شاهد جمیل په مخ باندې وهي. بلې تری دما سکندری برلاسه ده. بالکل برلاسه ده. سکندری تب کار ده چې په خول ما بین نه وځي یو بغل تر راشي د پخې ما بین کې لکه سفار غوندي دا فاصله راولي. سکندری له خوا نه په کار ده. بله یقینا به هم د پر لپسې ضربې کوشش شو خطرناک حرکت لپاره سکندری کوشش وکړ. خو څومره خطرناک ضربه زما پنسره چې ډیر سخت به تمام شي دغه حرکت د احمد زی لپاره. شاهد جمیل احمد زی یقینا چې په لومړي راوند کې ډیر سخت حالات سره مخ دی. خپل انرژي هم تر دې دمه د لاسه ورکړې ده. بیا هم د سکندری له خوا نه د ګلیټین کوشش خو ګلې جمیل کوشش کوي چې ځمکې ته راولي. سکندری وتوانېدی جمیل سکندری ځمکې ته راوستی. خدای یو 50-50 حالت ته یو مکمل په ځمکه نه دی او تسلط یو هم په بل باندې نشته. بله تر دې دمه سکندری ابي لباس لرونکی لوبغاړی برلاسه دی خو کوشش کوي احمد زی چې نوموړی په ځمکه راوغورځوي او بیا هم ناکامېږي
د فول ګریډ لپاره کوشش خو مخې لري پر لپسې ضربي بر لکیږي او کنه آیا دغه شیبو کې چې تقریبا لا هم د وی دقیقې نه زیات وخت پاتې دی پر لپسې ضربي پاتې راځي سکندري په مقابل کې مزه ځکه لاندې پروت دی ضربو باران دی د سکانو باران په مقابل لوبغاړي باندې وا سکندري یو ښه موقع په لاس کې لري که چېرته همدغسې دوام ورکړي نو زما پان سره چې ډېر ژر به د دغې سیالۍ ګټونکی شي بالاخره ریفري مداخله کوي لوبغاړی ډېر زیات ژوبلېږي شاید جمیل احمدزی د سري لباس لرونکی لوبغاړی ګنګ ښکاري ماته بیا هم دا ځل غواړي چې ډاډه ولوبېږي د سکانو څخه ځان نه ساتي کوشش کوي چې مخامخ فیس ټو فیس فایټ وکړي خو سخت ضربې سره مخ شو په څو شېبو کې نوموړي تقریبا ډېر زیات سکان په خپل مخ باندې وخوړه واجد سکندري په ډېر ښه حالت کې وو هغه کوم حالت کې چې دی و هغه ته های ماؤنټ وایي له هغو ځینې ډېر زیات سکان ووهل خو بیا هم که متاسفانه وویل ده چې یو حالت نه وتل ډېره سخته وي مسله دا وه چې ده د هغه پښو ته جای ورکړی و پښې داخل ته راوړلې او احمدزی ترې ووتی بلی لومړی راوند پای ته رسېدل د واجد سکندري لپاره زما په انسره چې هغه یو ښه موقع وه او نوموړي ترې کوم چې په کار وغسې استفاده ونه کړه خو بیا هم ښه کمبیک بیرته وکړ شاهد جمیل احمدزی چې ویش کولی د سخت حالت نه ځان وباسي او بیرته سیالۍ ته راوګرځي دغه څېره تاسې په تصویر کې وینئ زما په انسره لږ څه ګنګس په دې وي چې پرله پسې تاسو تکرار کې ګورو ضربې وخوړلې او دا هم دغه تخنیکی لوبې ده نه او بیا پرله پسې ګزارنه د لیپ سایډ نه کنټرول کوشش یې وکړ خو اما بریالی نه شو ولې پول ګریډ کې ګورو پرله پسې ضربې د لیپټ او رایټ اکن نه یقینا چې ډېر زیات پیاوړی ښکاري جمیل البته واجد سکندري هماغسې دغه یو ښه موقع وه خو ولې بریالی نه شو تر وروستیو پورې دوام ورکړي لکه څنګه چې مخکې مونږ ویل دا شپږمه مسابقه یې د وینیو تخنیکي اړخ نه کله چې هم ځمکې ته ځي یو هم په دې نه ده توانېدلی چې هلته کنټرول وساتي مینټین وساتي کوم پوزیشن کوم حالت ته چې دی ځي هغه حالت باید د څو ثانیو تقریبا تر دقیقې پورې خو هغه حالت وساتي ځکه هغه حالت نه د لاندې نه کله چې یو شخص د لاندې هغه حالت نه چې بېرته راپورته کېږي له بره نه سکان هم خوري راپورته کېدل ورته ډېره سخته ده اما ډېر په اسانه سره ریورسنونه کېږي بېرته راوچتېږي له ځمکې نه راورته راوتچېږي سټرایکنګ چې وینو سکان او لغتې د ټولو ښې دي استادان ور باندې کار کړی دی یقینا ور سره ستړي شوي دي او هر استاد ډېره زیاته تجربه لري او کوم کمه تجربه کې چې تر اوسه پورې ښه وي هغه په ګراونډ اینډ پاؤنډ کې ده او په ګریپلنګ کې راځي ګراونډ اینډ پاؤنډ څنګه کوم حالت کې دی باید کوم څوک ووایي چیرته اکن په کار ده چیرته پرکټ په کار ده او چیرته ورته همر پنچز په کار دي یا ایلبوز ورته په کار دي چیرته یو شاټ په کار ده یا چیرته څلور پنځه ورته په کار دي هغه ځای کې لږ تجربه کمه ده بل یقینا که چېرې تجربه یې لرلی نو زما پان سره دوی کوشش کوي لوبغاړی چې د پول ګریډ چانس لري کوشش کوي چې مقابل لوبغاړي باندې ضربې زر زر ووهي تر څو هغه نه کاوټ کړي خو اما نه بریالی کېږي ځکه دوی په دې ویډیو کې چې دغه فرصت چې دی له ځان سره لري هسې نه په ده راوګرځي ما هغه چې کوشش کوي بېرته زر زر مخکېهمدا رایټ لفټ سکان دي چې راځي زما پان سره سکندري احمدزی البته لږ څه ګنګس بریښي ځکه غواړي چې ځان ته موقع پیدا کړي هیڅ دفاع له ځان نه ترسره کوي مخامخ ورځي په لوبغاړي باندې کوشش کوي چې مخامخ فیس ټو فیس فایټ وکړي تر څو یو موقع هغه سترانګ زون چې ډېر ځان سره لري د چپ اخ نهغه اکین دی غواړي چې په دغه حرکت سره نوموړی خپل مقابل سکندري ته کمزوری کړي هغه باندې پریشر راولي خو تر دې دمه سکندري هم د پروانه سیالۍ کې کوشش دا کوي چې نوموړي ته موقع په لاس ورنکړي او د خپل ځان دفاع هم ترسره کوي راوند کې تر دې وخته پورې سکندر احمدزی ښه روان ده راوند تر اول شوی شو بیرته راوند شروع شو سکندر له خوا نه دوه قوي سکونه بله یقینا سکندری لا هم په خپل کار کې بریالی ثابت شوی دی یو وخت نه چې ډیر زیات کمزور ښکاري هغه دا چې وخت دومره نه ورکوي خپل مقابل لوبغاړی ته چې په دمن ډاډه راشي ولې کوم وخت نه چې مقابل لوبغاړی احمدزی کوشش کوي چې دی راګیر کړي
عملته مزینه برای لکیگی دا غت سیدی چې دوانه لوغاری د سیالیا غا د تکم تجربه گی باندې دلالت کيو دا په دغه سیالات کې ګورو وس مهال به هم احمدزه د پرش د سخت زور لاندې سره لدی چې د په دغه سیال کې ډیر جوبل شوی هم دی انرژي هم د لاس ور کړی خو به هم کوشش کوي چې خپل غسترنګ زور باندې تکیو کړو خپل مقابل لوغاری نظام په کنټرول کې راولي خو اما چانس او واک ور سره دومره نسته سکندری وینو یو خه سیکوینس شروع کړی و اول واره کوشش د سنگل لیگ ټیک ډاون کاوي هغه چې و نه شو لاندې کې نستای لنګته په میاشت لا ور واچ ولا او په هغه کې احمدزه لاندې ځکه ته یو ور اوس چې دا په اوپن ګارد کې ده د دې نه باید په کلیر کې یو خواته ور شي د په ما بینس کې مزایمت ورته کې یادې چې غواړي کوم سکان کې نه په مخ باندې هغه نس وای کنه ولا bale اوس یو په موقع کې قرار لري موړه کچیرته د دغه موقع نه کیسه پد وکي لیفټ رائټ کنټرول تلاړ سي احمد جی تلاند له خوانه په کار ځکه د وزن چې د په خو باندې دا یو ټایپایډ د په دروي شو باندې په زور زور د وجود ټول هغه وزن په سر کې او په دوه په خو ده نو دلته توازن د په خو باندې یو خټې لکه ریورسل وکي احمد زای پورته راشي ور باندې bale بیا هم احمد زای سخت لاس سره مخ د کوشش دا کوي چې په همدغه حالت کې د خپل هغه سکونه ضربه جاری وساتي خو به امي خطرناک حرکت دا ځل بیرته قراته کوي مزه خپل مقابل لوبغاړی په خپل کنټرول کې راولي او به ګورو چې دغه سخت حالت نه نوموړې څه ډول خپل ځان وباسي تاسو په تصویر کې وینئ چې ډیر زیات ناراحت بریخي احمد ځای په خراب حالت کې وو دې حالت نو ته باید اول ځان استله وای ریکوري کړې ولا د لاغو جنه کوششونه کول ضربې وهل هغه جنه ضربې موثر د ځمکې لاندې نه ضربه پورته وهل دومره موثر نه تمامېږي ځکه که هر شی راځ که هر کدی کوشش کوي چې سکو وي یا اورنجز کینې خو لاندې له خوان هغه نشوای کینې ولای به ورته په کار داده چې اول دې حالت نه ځان وباسي یا خو ودرېږي او یا هم کلوز ګارد کې سکندر ونیسي bale هغه څه چې د احمد زی لپاره په تاوان تمام شو هغه د غوسه او هغه جذبه و چې د په لمړیو کې احساساتي میدان ته داخل شو غوښتل چې ضربدار او لوبه کې تیز لوبه تر سره کی ولی تخنیکی اړخ باندې دومره تکیه نه ومه چې نوموړی د ډېر سخت حالت سره په لومړني سیټ کې مخ شو دویم سیټ په دوام باندې هم تاسو ګورئ چې نوموړی لا تر دې دمه د سیالۍ هغه نیم واک د لاسه ورکړی دی یعنی کو ګورو نوموړی ناراحت ښکاري ذهنن پوره پوره دا په دغه سیالۍ کې په دغه راوند کې خصوصا دومره آماده نه بیرخي مجینا لار ورکه ده چې څه وکي کنټرول هم مکمل نشوای کولای او بس خالی هغه وخت یې رہی د دې لپاره وزینې لار همدغه چې خپل مقابل لوبغاړی سکندری واجد سکندری ته وخت ورنکي هغه خپل کنټرول کې وساتي تر څو د پر وړاندې ضربې چې کوم دغه سترانګ زون دی مخامب سټریټ پنج دی همدا شان لچاپ او خیر نه حرکت دا کینه حرکت دی چې نوموړی تر سره کړی ډېر زیات قوي په ښکاري منګه په څو شېبو لومړی سیټ کې په لومړیو کې وکته چې ډېر ښه ولوبېد وروستۍ شېبې دې د روان سیټ ګورو چې څه ډول مخته ځي بیا هم احمدزی شای جمیل احمدزی سره دې چې مخکې درې سیالۍ تر سره کړې درې وڼې ګټلې بیا هم دویم سیټ پای ته رسیږي واجد سکندری دویم راوند البته واجد سکندری تر دې نو په خپل کار کې بریالی ثابت شوی دی تصویر کې ګورئ چې ډېر ستړی بریښي واجد سکندری او یو سخت حالت کې بیا شاهد جمیل قرار لري ځکه په سر باندې څو ضربې پرله پسې وخوړلې تاسو تکرار وګورئ د دویم راوند دغه غوره شېبو کوم وخت کې چې جمیله او ورسره په څنګ کې سکندری مخ شوي وو دغه ما هڅه غوښتلې چې خپل مقابل لوبغاړی خپل کنټرول کې راولي دا د سکندری بیا هغه پر لا پسې ضربې دریم راوند په شروع کې دا د شاهد جمیل احمدزی زخم ساتي او ریفری مسابقه شروع کوي بیا هم د روسی راوند فایل تر دې دمه برلاسه ده سکندری د احمدزی پر وړاندې خو بیا هم احمدزی ته سکندری ته ګورو
تر ډیره د هم ستړی ښکاري خپل هغه انرژي د لاسه ورکړله او سره د دې چې شاهد جمیل احمدزي په دغه روان دوو راوندونو کې څه ضربې م وخوړ خو بیا هم د انرژي له لحاظه ګور نوموړی پوره پوره تکړه دی او پیاوړی ښکاري بیا هم دغه حالات کې لوبغاړی راغورځېږي زما په انسره چې رنګ هم لوند دی او ریفري هم سیالي دروي تر څو دغه کومه ساحه چې لمده ده هغه پوره ډول سره وچه نه شي او رنګ د سیالۍ لپاره آماده نه شي هغې پورې اجازه نه ورکوي ځکه دواړه لوبغاړي موږ کته کله چې دغه اړخ ته د میدان راتله هغې د غورځېدو یعنې پښه کېدل او سلیپ یې کوو نو په همدې خاطر باندې ریفري هم سیالي ودروله تر څو لوبغاړي په سم ډول سره لوبغاړي البته په سم ډول سره د سیالۍ لپاره آماده شي بیا هم سیالي دوام پیدا کوي لوبغاړي بېرته راغوښتل کېږي مرکزي نقطې ته د رنګ بیا هم یو خطرناک حرکت دا ځل احمدزي لړخه څو پرله پسې ضربې چپ او خیر نه دا کې حرکتونه ګورو چې څه کوي وروستۍ شېبې زما په انسره چې جمیل احمدزی دغه البته جمیل احمدزی دغه شېبو کې ګورو چې نوموړی هیڅ نه توانېږي چې د پاتر سره کوي اما کوشش کوي چې پیس ټو پیس مقابل لوبغاړي په وړاندې ولوبېږي خو خپل هغه ذهني جوړښت او آمادګي د لاسه ورکړی بیا هم ضربه او خطرناکه نیه زنګون حرکت مخامخ سټریټ د نوموړي په زنه باندې تر دې دمه سکندري واجد سکندري برلاسه بریکي بیا هم یو افرکټ کوشش د چپ اخنه د کین حرکت لپاره نوموړی هڅه کوي ناراحته بریکي شاهد جمیل احمدزی درې نیمې دقیقې وخت لا هم د دریم راوند شته بیا هم یو بله ضربه پرله پسې ضربې د چپ اړخي د اکین په حرکت په واسطه باندې لا هم برلاسه دی سکندري کې ګورو چې ضربه هم ترسره کوي او بیا دې ته متوجه چې د مقابل لوبغاړي د ضربې څخه څه ډول خپل ځان ساتنه ترسره کړي دواړه ستړي دي سکندري لپاره به بهتره دای چې خاص اسپیس مابینز کې یا فاصله ولري کوشش د دې ونه کې چې مسابقه په یو څوک ختمه کړي ځکه د دوه راونډه دای مخته ده احمدزی باید کوشش وکړي چې داخل ته ولاړ شي ځکه امتیازانو باندې دوه راونډه سکندري مخته ده دی باید کوشش وکړي چې مسابقه ختمه کړي اما برعکس معلومیږي سکندري په همدې کوشش کې ده چې یو پنج باندې مسابقه ختمه کړي خدای دواړو لپاره خطرناکه تمامېده شي ځکه دواړه ستړي دي او سکان وهي که د هر یو څوک کېناستی مسابقه د هغو په نفع ختمیږي بل امکان د ډېر د دې شته چې یو لوبغاړی نکاوټ شي په دغه حالاتو کې احمدزی هم کوشش کوي چې یو قوي ضربه ووهي تر څو خپل مقابل لوبغاړی راوغورځوي او د سیالۍ ګټونکی شي خو اما بل اقنه که ګورو سکندري هم پوره پوره آماده برېښي په دغه روانه سیالۍ کې او د لومړنیو دوو راونډونو ته په کتو باندې که هغه ته وګورو نو ډېر بریالی ثابت شوی دی بیا هم کوششونه تر ډېره ظاهرا د کاغذ پر مخ که ګورو نو د احمدزی کار خلاص دی سکندري دي نو دی باید فاصله مابینځ کې ولري نږدې ولاړ نه شي تخنیکي لوبې د نه ډېره زیاته مهمه ده په دغه حالات کې د سکندري لپاره ځکه هغه مخکښه دی خو بیا هم دی کوشش کوي فکر کوم اوسې دغې برخې ته متوجه شي دی باید لرې اوسي د احمدزی څخه او لرې زنګ وساتي ځکه احمدزی کو چېرته یو ګزار په سکندري باندې سم ډول سره لګېږي نو زما په انسره قصه به ختمېږي د دغې روانې سیالۍ بالکل همداسې ده ځکه سکندري مخ ته ځي خو خپل ګاډ نه اوچتي یا مخ نه بندی کله چې مخ پټ نه وي څوک چې ولګېږي هغه اسب ډېر زیات ده دی په امتیازات بیا هم د ښې موقع په لټه باندې خو اما احمدزی که چېرته خپله ماتې ومني زما په انسره ده په ګټه باندې ځکه دی د فزیکي لحاظه ډېر ژوبل ښکاري او پوره چمتو هم نه دی خو دی افغانستیا دې ته مجبور کړی چې تر څو دی خپل بدل واخلي یو حرکت داسې ترسره کړي چې په دې بریالی شي چې نکاو کې خپل مقابل لوبغاړی خو بیا هم په خپل پلان کې ناکامېږي او پرله پسې هغه ضربې ګزارونه د ده په مخ باندې لګېږي د ده په سر باندې لګېږي زما په انسره که چېرته همدغسې مخکې لاړ شي دی به ډېر زیات تاوان وکړي او آینده کې به د فری فایر سیالیو لپاره تمریناتو لپاره شاید ډېر ناوخته بیا راوګرځي بیا هم دریم راوند هم پای ته رسېږي او سیالي البته ماتې مني
نه پوهېږم خو وروستی هغه پرېکړه د ریفري او مرکزي څارونکي دا وه چې دغه سیالي باید زر ختمه کړي. ډېر په زړه پورې ولوبې د واجد سکندري دغه څېره کمومره لوبغاړی 19 کاله عمر لري او په مقابل کې کوم لوبغاړی چې هغه 15 کاله عمر درلوده. تاسو تکرار وګورئ د وروستي راوند نه هغه شیبې چې په کوم کې دواړه لوبغاړي یو بل سره مخ شو او د یو بل په مقابل کې ولوبې پرله پسې ضربې او سوکان یې هم ترسره کړ د یو بل په مقابل کې. تاسو تکرار وګورئ هغه تبادله هغه بدلون د دواړو لوبغاړو د یو بل پر وړاندې د ضربو پرله پسې د چپ او ښي اړخ نه کومې ضربې کوم سوکان چې دوی ترسره کړ یقینا چې تر ډېره پکې سکندري بریالی وه او ویښه کړه چې په دغه سیالۍ کې بریا ترلاسه کړه. سره دې چې مقابل لوبغاړی هم پوره درې ساعتي د دې څخه قد لوړ و تقریبا 15 کاله یې په عمر کې هم توپیر او تجربې د لحاظه هم نوموړی ډېر زیات پیاوړی برېښېده. بله رسیدیم به پایان رقابت جذاب و مهیج این دور از مسابقات MKFC. برنده این مبارزه با آرای متحد داوران در سه راوند 5 دقیقه ای هست کی باشه؟ او هست واجد الله سکندری. واجد سلام، خسته نباشی، تبریک باشه. الله اکبر. چطور بود رقابت؟ بسم الله الرحمن الرحیم. پسر کې ټول قهرمانان او استادانو ملمانو ته سلامونه ونه کې هلی وړاندې کوم. بهترین کی وسو شیر شیر رقابت جذاب بود که تماشا کردن میان واجد الله سکندری و شاه جمیل احمد زید.